أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ډیر ویورز تاسو ټول ته زه په خپل چینل کې خوشامدید وایم ډیر ویورز څنګه چې تاسو ته پته را مونږ سټارټ کړو د اووم کلاس ساينس او د کې مونږ څلورم چپټر ته راورسېدو سټارټ اخلو د فزیکل اینڈ کیمیکل چینجز چې کوم زموږ سره یونټ نمبر 4 دی که تاسو زما په واتساپ ګروپ کې اډ کېدل غواړئ هلته مونږ مختلفو مټیریل لکه پاس پیپر دا شی شیر کوو نو تاسو کانټیکټ کوئ 0318 98 086 په دې نمبر میسج وکړئ زه به تاسو په خپل ګروپ کې اډ کړم فزیکل اینڈ کیمیکل چینجز دوه قسمه تبدیلیانې یو کیمیایي تبدیلیانې او بل فزیکل تبدیلیانې فار ایگزامپل واوره ده هغې له هیټ ورکړی شو ولې کړی شوه بیا له هیټ ورکړی شو بخارات ته بدل شي خو که چېرته تاسو لیکویډ دی فار ایگزامپل واوره د ولې شوه مایع تصال شوه بیا دې په فریزر کې کېښوده نو دوباره ترې هغه سیز سازیږي نو هر هغه تبدیلي چې په هغې کې نوی سیز ساز شي خو دا نوي نه دوباره بیا ته زوړ سازولی شي نو دې ته موږ فزیکل چینج وایو او کله چې نوی ساز شي خو زوړ بیا نه سازیږي لکه لرګی دې وسېزو ایره دې ساز ایرې نه لرګی بیا نه سازیږي نو دا زموږ سره کیمیکل چینج نو په دې چپټر کې به مینلی موږ دا دوه چینجز وایو فزیکل او بل کیمیکل چینجز سټارټ اخلو from this paragraph. The universe is made of matter and matter is constantly changing around us in one way or the other. ټول کائنات چې دی دا مادې نه ساز ده او ماده چې دی دا مسلسل بدلیږي زموږ خواوشا کې په یو پام کې په بل پام کې لکه تاسو به اوس وینئ Look at the picture below and see some changes. Wood is chopped. لرګی چې کومه دی دلته زموږ سره څه کلی چولی کېږي بیا هغه cooking ور فایر پخلی کېږي په اور باندې ډرینکینګ دی دغه شانې ایټینګ برنینګ پروسیس دلته روان دی په دې خواوشا کې د کیمپینګ سایټ دی او دلته فزیکل او کیمیکل دواړه چینجز روان دي څنګه نو اوس وایو Many activities take place around us where we can observe matter changing into other form. مختلف سرګرمیانې زموږ خواوشا کې کېږي او هلته موږ دا وینو چې ماده بدلیږي د یو پام نه بل پام ته Sometimes the changes can be reversed. بعضې ټایم کې دا تبدیلیانې چې زموږ خواوشا کېږي نو دا ریورس دي یعنې چې کومه سیز نه نوی سیز ساز شو نوي نه بیا زوړ سازېدی شي Sometimes the changes cannot be reversed. بعضې ټایم کې دا نه ریورس کېږي Do you think تاسو چېرته سوچ کړی د برنینګ اف ووډ کین بي ریورس چې لرګی چې دی نو هغه وسوه نو دوباره ترې موږ لرګی سازولی شو نه شو نو there exist two types of changes in matter په ماده کې دوه قسمه حالات راځي فزیکل چینج او کیمیکل چینج لرګی یو کس چی دا فزیکل چینج دی خو لرګی یو کس سیزي نو دا کیمیکل چینج دی فزیکل چینج څه ته وایي چوپینګ اپ ووډ لرګی چول واوره ولې کېده دا د فزیکل چینجز اگزامپل دی په فزیکل چینج کې به نوی سیز سازیږي خو نوي نه ته بیا پام به صرف بدلیږي نوی سیز پکې نه سازیږي په فزیکل چینج کې نیو سبسټانس سازیږي خو یا ساتئ هغه نیو سبسټانس نه بیا جوړ سیز سازولی شي نو فزیکل چینج نو نیو لکه فار ایگزامپل لرګی دی هغه دې وسېزو ایره خو ساز شو نو دا نوی سیز دی اوس لرګی ته وچو نو هغه نوی سیز دی هغه مطلب هغه زوړ سیز دی لکه فار ایگزامپل لرګی دی وچو نو لرګی دی بل سیز ته خو بدل نه شو که نه دا زموږ سره یا یخته دې کټله نو یخته کټ کول دا یخته دې کټله جو یخته قدي نو نور خو نه دي بل څه شی خو ترې ساز نه شو یا فار ایگزامپل شیشه دې ماته کړه نو شیشه دې ماته کړه جو هغه شیشه ده بل څه سیز خو ترې ساز نه شو واوره چې دی نو هغه ولې کړه نو مخکې هم د اوبو حالات و اوس هم اوبو حالات دي بهرحال when ice melt it change its form from solid ice to liquid form ځای بدلیږي which can be reversed by putting it back in pressure دغه واوره ولې شوه سالډ لیکویډ بدل شوه خو دغه که بیا واپس په فریزر کې کېږدي دوباره به ترې سالډ ساز شي بیا وایي similarly when the wood is chopped کله چې لرګی چولی کېږي it broken into smaller pieces and each piece is still wood د وړو ټوکرو ته بدل شو خو بیا هم هغه لرګی دی no new change has occurred نوې څه تبدیلي پکې رانله cutting شلول میده کول
shredding in mixing. shredding ریزه کولو ته وایي. صحیح شوه. shredding in mixing are example of physical change. دا د physical change مثالونه دي. because they change the form but not the composition of a material. فارم یې خو بدل شو خو هغه څیز دی. breaking glass candy stop یعنی مکس کولی، کاغذ ټوکړې ټوکړې کول، پیپر پوډ کول، واوره ولې کېدل، لرګي چول، یخته کټ کول، د واورې بدلېده ګیس ته، پټ کېدل د اوبو، انډې ماتول. دا زموږ سره د مثالونه دي د چا د کیمیکل د فزیکل چینج. اوس راځو کیمیکل چینج ته. کیمیکل چینج دا کیږي کله چې میټر چینج کی خپل ځان مکمل د دې نه نوی څیز ساشي. لکه چې کله لرګی موږ څه کوو هغه سوځو نوي څیزونه ساز شي، لوګی پکې ساز شي. صحیح شوه. او ایره پکې ساز شي. دې عمل ته موږ کمبشن هم وایو، د دې سوځولو دې عمل ته. دې نه علاوه ماسته سازېده، بوټي خوراک تیاروي، دغه شان ریسپایریشن په بوټو کې کېږي، په انسانانو کې هم کېږي. دا کیمیکل چینجز دي. زنګ لګېده، سوځېده، انډه پخول، کیک پخول، فوټوسنتیسیس، د کیلې ورستېده، د مستو سازېده د شودنه، آتشبازیانې، دا ټول کومه چینجز دي؟ دا کیمیکل چینجز دي. ښه نیکسټ دې ځای کې د څه ډسکشن کړی؟ په دې ځای کې دا ډسکشن شوی دی چې دا یاد ساتئ چې نوی څیز سازېږي نو د دې لپاره به یو ریاکشن کېږي او هغې ته کیمیکل ریاکشن وایي. په دې کې به څه شل کېږي؟ د ریاکشن کوم څیزونه چې میکس کېږي هغې ته ریاکټن وایي او کوم څیز چې سازېږي هغې ته پراډکټ وایي. کوم څیزونه چې میکس کېږي هغې ته څه وایي؟ ریاکټن. او کوم څیز چې سازېږي هغې ته وایي پراډکټ. وایي څه چل به کېږي؟ د دې نه به دا هله سازېږي کله چې په دې کې ری ارینجمنټ وشي. ری ارینجمنټ څه مطلب؟ یو اخوا بل دېخوا ترتیب یې بدل شي. خو دلته یوه خبره به یاد ساتئ چې څومره ماس د دې وزن هومره ماس به د دې. او دې لا ته موږ څه وایو؟ this is called law of conservation of mass. او دا چا پیش کړی؟ انټوني لیوزایر. دا یو کیمسټري والا ساینټسټ دی. دې څه وایي چې په کیمیکل ریاکشن کې میټر دا نه تباه کېږي نه پیدا کېږي بلکې د یو پام نه بدلېږي څه ته؟ بل پام ته. د دې مطلب دا شو چې څومره ریاکټن یا هغومره به پراډکټ سازېږي. صرف او صرف په ارینجمنټ کې تبدیلي راځي. دا یو اکټیویټي ورکړله، یو بیلون والی. صحیح شوه. د دې نه علاوه یو باټل والی، په دې باټل کې به سرکه والی او دا بیلون چې کومه دی په دې کې به سوډا والی. سوډا دا به په داسې طریقه دلته پیټ کړي چې د دې نه دا راولېږي او د دې دا خوله ورته پیټي نو دلته به دا ریاکشن وکړي نو ګیس پکې وځي، دا به وپړسېږي. نو دا کومه چینج شوه؟ دا کیمیکل چینج شوه. ښه بیا لږ ډسکشن کړی دی په کمبشن. کمبشن is refer to what we call burning. د سوځېدو د عمل ته څه وایي؟ کمبشن وایي. We know that burning is a chemical reaction in which new matter is made. موږ ته پته ده چې سوځېدل یا چې کومه جلنے کا جو عمل ہے یہ قسم کی کیمیکل چینجز ہے کیونکہ اس میں نئی چیزیں جو ہے وہ بن جاتے ہیں. A more specific definition of combustion would be که نور تاسو سپیسیفیک ډیفینیشن د کمبشن کوئ نو څنګه به کوئ؟ کیمیکل پروسس ویر پیول، یو داسې عمل چې په هغې کې پیول نه اشاره چاته ده؟ لرګي ته ده، پټرولو ته ده، تیلو ته ده. دا ریاکشن وکړي د څه سره؟ د اکسیجن سره او د دې په ریزلټ کې موږ له هیټ راکړي او لایټ انرژي راکړي. اوکې کمبشن چې کوم عمل دی دا په ګاډو کې رواني او دغه شان دي د راکټو په انجنو کې څه چل کېږي؟ د پیول سره اکسیجن یو ځای کېږي، کاربن ډای اکساید راکوي، واټر راکوي، انرژي. خو کومه انرژي؟ هیټ اینډ لایټ انرژي راکوي. په دې کارخانو کې کومه ریاکشن روان دی؟ کمبشن. دا لوګي پکې سازي ګاډو نه کمبشن ریاکشن. اوس چې کله دا کمبشن ریاکشن کوي
نو یا ساتئ د دې کمبشن ریاکشن چې دی نو زموږ سره هارمفul افیکټس دي د دې ایندن د سوځولو پټرول او ډیزل او د دې استعمال چې دی د دې هارمفul نقصانات دي کمبشن دوه قسمه دی یو کمپلیټ دی او بل انکمپلیټ دی صحیح شو نو په چې کومه کمپلیټ کمبشن دی په دې کې زموږ سره مختلفو پلوټنټ وځي د دې نه علاوه کاربن ډای اکساید وځي او د دې نه علاوه سلفر یو ګیس وځي چې کله زموږ سره پلوټنټ وځي نو هغه آسما یو بیماری د هغه لګی د سالنډي بیماری ورته وایي او کله چې زموږ سره کاربن وځي نو دا ګلوبل وارمنګ راولي د دنیا ټمپریچر ګرموي او چې کله زموږ سره سلفر وځي نو دا اسید رین کاز کوي تیزابي باران راولي انکمپلیټ کمبشن چې کومه دی دا زموږ سره ریلیز کوي کاربن مونو اکساید او دا یو پویزنس ګیس دی او دا خلک وژني په مري کې داسې یو واقعه راغله وه دې نه علاوه اوس ډسکشن کړی دی په رسټینګ باندې زنګ وایي we also observe that certain objects which are made of metals left in open decolor and develop rough edges وایي موږ ته وایي دا لیدلي چې بعضې څیزونه چې هغه د اوسپنې نساجي او هغه حفاظت یې ونه کړی شي هغې نه څه کپړه یا څه تاو نه شي نو هغې چې دی نو زیږ شي رب شي او کلر یې ختم شي this happen because iron can easily get rusted and tarnished ځکه چې په دې کې زنګ ولګي iron is hard and silver in color د iron یو سخت او سیلور کلر کې یو میټل دی but when it combine with air خو کله چې دا اکسیجن سره ریاکشن وکړي it become a different material called iron oxide نو د دې نه iron oxide ساشي which is reddish brown او دغه زنګ کلر څه دی reddish brown دی خاکي غوندې دی and has rough edges او د دې د وجې نه چې کومه کناري د یو سرفیس نو هغه زږې شي can you write a word equation for this process تاسو د دې لپاره چې دی نو ریاکشن لیکلی شئ بالکل تاسو به څه ولیکئ آیرن به ولیکئ او د هغې سره به اکسیجن څه کوي یو ځای کوي نو آیرن اکساید به ساس کړي a few suggestion are څنګه به مونږه بچ کوو زنګ لګېده نو څه چل به وکئ protect and do not allow any material made of metal to left in open کولا او وسپنه یو څیز ځیږې کې مږدئ پکار چې په بنده کمره کې کېښودی شي څه څیز چې تاو کړی شي apply a coating of another metal does not get rust دې منې بل څیز کوټینګ وکړئ له پاسه یو بل غلاف چړاو کوئ چې هغې ته زنګ نه لګي ځکه چې آیرن ډېر زنګ نیسي رنګ وله استعمال کوئ او نورې هم طریقې دي چې هغه د آیرن ختموي نمۍ والے ځګي نه بچ کوي next tarnishing of silver tarnishing of silver څه ته وایي silver object get a black coating over time when they are exposed to air دا چې کومه سلور دي دا وایي د ټایم سره چې دی دا توریږي کله چې دا د هوا سره ریاکشن وکړي polished silver article gradually blacken د polished دی صفا دی دا به وایي black ته convert شي this is due to traces of hydrogen sulfide in the air ځکه چې دا ریاکشن کوي د سلور د hydrogen sulfide سره which react with a silver to form black silver sulfide نو څه چلو چې ګورئ سلور دی د چا سره ریاکشن وکړو هایدروجن سلفاید سره د څه په موجودګیا کې د اکسیجن په موجودګیا کې نو څه حساب کو سلور سلفاید او واټر حساب کړو د دې د وجې نه کلر د دې مکمل څه شو تور شو دې عمل ته وایي ټرینیشنګ اف سلور کله چې سلور هغه کنورټ شي د سپین کلر نه څه ته بلیک کلر ته how is the chemical and physical property of matter نو د میټر دوه پراپرټیانې کېدای شي یو زموږ سره chemical properties او بل physical property why can the property be determined without changing the identity of the substance آیا دا پراپرټي مونږ پیژندلی شو چې شکل پکې نه چینج شوی نو چې شکل پکې نه چینج شوی پاونس پکې نه چینج شوی نو هغه پراپرټي فزیکل پراپرټي او چې تبدیلی پکې راشي او د هغې په بیس ته وپېژنې نو بیا هغه کیمیکل پراپرټي ده نو په کیمیکل پراپرټیانو کې ریاکټیویټي راځي فلیمیبیلیټي راځي ټوکسیسیټي راځي ایبیلیټي ټو اکسیډایز او بل کمبشن راځي په فزیکل پراپرټیانو کې بیا دوه قسمه دي چې آیا د پراپرټي کې ماس چینج کیږي او کنه اماونټ اف سبستانس چینج کیږي او کنه نو که چینج کیږي نو هغه ماس دی والیوم دی او بل ویټ دی
او که چېرته نه چینج کېږي نو ډینسټي ده، کلر ده، لسټر ده، آرډر ده، میلیبیلیټي ده، کنډکټیویټي ده، هارډنس ده، ډکټیلیټي ده، بوایلینګ پوینټ او میلټینګ پوینټ. یو یو ډسکس کوو. فزیکل پراپرټیانې دا کومه پراپرټیانې نو دې باندې بحث کوو. Physical properties refer to the characteristic that can be observed or measured. Physical property دا هغه property چې دا موږ observe کولی شو بل measure کولی هم شو. میټر په څو پام کې دی؟ په 3 پام کې دی، په solid, liquid او بل gas پام کې دی. A room temperature most substance exists in one of the 3 physical states. په دې room temperature باندې یو څیز به خامخا په دې دریو حالاتو کې. Thermal conductivity دا یو physical property ده. دا کومه پراپرټي ده؟ it is the ability of a substance to conduct heat. دا هغه پراپرټي ده د یو څیز چې هغه یې کنډکټ کولی شي هیټ کنه. هیټ کنډکټیویټي باندې یو اکټیویټي هم کړله وایي درې سره والی، چمچ راوالی، سلور والا، دغه شان دي پلاستیک والا او دغه شان دي وسپنې والا. په دې باندې له پاسه کوچ ولګوئ. وایي بیا دا په ګرمو اوبو کې کېږدئ، په خوټ کېدلو اوبو کې. وایي کومه به زر ولی شي؟ نو ستاسو په خیال به کومه ولی کېږي؟ نو چې کومه زموږ سره کنډکټر دی دا څه د هیټ نو هغه به زر، نو ډیفینیټلی دغه میټل والا چې کومه وي دا به زر ولی کېږي. ډکټیلیټي دا یو بله فزیکل پراپرټي دا هغه پراپرټي ده چې په دې کې موږ د یو څیز نه تارونه سازولی شو. میلیبیلیټي دا یو داسې پراپرټي ده چې په دې کې موږ د یو څیز نه شیټونه سازولی شو، صادرې. کاپر میټل دی، کاپر وایر، نو دې نه تارونه ساز شو نو پرې کاپر کې سره ډکټیلیټي ده. and the next one is دا اوس ګولډ دی، نو ګولډ چې دی د هغې نه مختلف مټیریل بس نو په دې کې میلیبیلیټي ده. نو ګولډ is the most malleable metal. انتهایی اهم MCQs دی. نیکسټ میلټینګ پوینټ څه ته وایي؟ میلټینګ پوینټ هغه پوینټ دی چې په هغې باندې یو سالډ بدل شي څه ته؟ لیکوډ ته. بوایلینګ پوینټ څه ته وایي؟ کله چې زموږ سره یو لیکوډ ویپرز ته بدل شي یا ګیس ته نو دې ته موږ څه وایو؟ boiling point. Solubility څه ته وایي؟ The maximum amount of solute that can be dissolved in a certain quantity of solvent at a particular temperature. یو خاص ټمپریچر دی، تاسو څیزونه واخیسته او په یو سالوینټ کې دې حل کړه نو دې ته څه وایي؟ سالوبیلیټي. سلوټ څه ته وایي؟ کوم څیز چې موږ په یو څیز کې ور اچوو هغې ته سلوټ وایو، چا کې چې ور اچوو هغې ته سالوینټ وایي. اوس کیمیکل پراپرټیانې کومه دي؟ دې خو ورکړو که نه. Chemical property is a characteristic of a substance that may be observed when it participates in a chemical change. دا اله لیدل کېږي کله چې زموږ سره chemical reaction کېږي. To identify a chemical property we took for a chemical change. A chemical change always produce one or more type of matter that differ from the matter present before the change. په دې کې به څه چل کېږي؟ نوی څیز به سازېږي خو هغه نوی څیز به دا زوړ نه صحیح بدلي. The explosion of nitroglycerin is a chemical change because the gases produced are very different kind of matter from the original substance. Explosion یو قسمه دماکه کېږي د نایتروګلایسرین او دا یو قسمه chemical change دی ځکه چې دا چې کومه دماکه ده په دې کې چې کومه زاړه څیزونه دي د هغې نه دا نوي څیزونه مکمل بدلي. د chemical property نور مثالونه سره فلیمیبیلیټي ده، ability to rest او زنګ لګېدل دي او دغه ریاکټیویټي د مختلف قسمه ریاکټیویټي د دې مثالونه دي. لکه فار ایگزامپل اولنی مونږ فلیمیبیلیټي څه ته وایو؟ فلیمیبیلیټي is defined as how easily can a substance burn. دې ته آتش پذیره موش په دې ټینکو باندې اکثر لیکلي وي د دې تیلو فلیمیبل انفلیمیبل. نو د یو څیز کې د سوځېدو چې کومه صلاحیت وي چې د څومره زر اور اخلي نو دې لپاره کومه ټکي استعمالیږي؟ فلیمیبیلیټي. when matter burn کله چې matter سوځي it combine with oxygen and change to different substance. نو دا چا سره ریاکشن کوي؟ د اکسیجن سره او دې نه مختلف څیزونه سازېږي. wood is example of flammable matter. دا لرګی دا یو سوځېدونکی څیز دی. however chemical like gasoline, acetone, diethyl ether are hazardous as they ignite at moderate temperature. وای ګیسولین شو، اسیټون شو او ډایتایل ایتر دا وی نقصانی دي او دا مطلب آتش انگیز دي، اور اخلي او دا اور اخلي په لږ درمیانه ټمپریچر هم. You must have seen hazard sign on certain places like petrol station in a product like perfume sprays وغیرہ.
تاسو به چې دی دا علامات لیدلي دا نقصاني چې کوم علامات دي په مختلفو څیزونو پټرول پمپو کې به هم لیدلي په پرفیوم هم لیدلي په سپری هم لیدلي. نیکسټ why do the apple turn brown دا اکثر تاسو مڼه کټ کوئ لږ ټایم بعد هغه یې څه خړې شي ولې iron for example combined with oxygen in the presence of water to form run oxide نو دغلته چې دی زموږ سره iron یې په دې دغه کې دننه په څه کې په دې مڼه کې iron سره اکسیجن ریاکشن وکړي د هغې په وجه د دې دا کلر څه شي بدل شي. څه سیمبلز یې ورکړل دي یو سیمبل د ایکسپلوسیو دی د کوروسیو دی هارمفul highly inflammable toxic or dangerous for the environment. راځو MCQ سایډ ته which of the following example of physical change mixing baking soda in vinegar cause bubbles غلط دی chopping of log بالکل ٹھیک دی option B وکی correct دی. Which of the following is example of chemical chain filling up a balloon with air freezing up water photosynthesis boiling up water no filling up a balloon with air freezing up water photosynthesis is a chemical chain دی. Which chain can be easily reverse physical change when a new substance is formed with property different from the one it formed with a chemical change. If the chemical property of a substance remain unchanged in only the state chain it is a physical property. When which of the following change is example of physical chain metal rusting chemical law silver trenching the zamusara chemical law boiling of water the physical law. Next so what best describe a physical chain comes to change composition stay the same بالکل ٹھیک دی option B وکی اقا شانتی خو صرف palms وکی بدل شي. Which of the following is the example of chemical change water freeze wood is cut bread is baked wire is bent option C وکی correct دی. Rusting can be prevented by scratching painting washing cleaning painting سره بچ کیږي. melt trunk sewer this is a chemical change. नेक्स्ट पे इंशाल्लाह देना पास वायु चैप्टर नंबर 5 स्ट्रक्चर ऑफ एन एटम په چینل نه وي پلیز چینل سبسکرایب کړئ خپل ملګرو سره شیر کړئ. تھینکس فار واچینګ والسلام.